علیکم ګران کوتونکو زه ماسیف علی یوسف زه تاسو ته هر کله ویم چې تاسو د خوخه پروګرام تاسو خوخه یقینا تاسو خوان نو مزه ته اله او دې ټایم جی مونږ یو په آلین کې راغلی او ډیر زبردست چې ګورم نه آلین کې ټول پښتانه دي او پښتانه نو ما خو چې ته په کارخانو په بازار کې ټول د وزیرستان او دا ټول نو راغلی خو دلته زنګ یو ملګری دی تاغه د کپړو دکان دی نو مونږ چې راځي چې هغه سره ورشو گپ شپ وسره لګو نو راځي ما سره السلام علیکم او پخیر ساک جانا جانا پخیر څنګه چلی خیر جوړ ته خدای ډیر پخیر مولې دې څنګه نن دل یار غلطه کړې دي یار بس مونږه خدل ته قچرالو چې هم کده دې الین تا او ټول پښتون ټول د وزیرستان دی لوی لوی وختر مای کوزه ته په کارخانو بازار کې ګرځم یار دا خبر بالکل دلته کې خو وزیرستان د خیبر د اورګزې ایجنسی مانه ټول د خیبر پښتونخوا خلک دلته کې موجود ټول دلته موجود 99% پښتونو پاپولیشن پالین کې موجود دي بیا مود لای لوی کور افغانستان خلک موجود دي پکې غام ډیر تعداد کې ماشاالله غام دی او ټول لکه ماته اړو دا لکه فیل نشو چې لکه زه پالین یا په اماراتو کې مله کوم دلته ټول پښتون نه دي یاره بس دا خو ماشاالله مود دلته کې 14 سال وشو خو مو ته دا نه فیل کیږي چې یاره مو په سفر کې یم هغه وجه دار چې سنیه ته راشو خاص کر الین سنیه ته مودا د فیل کیګل کا پېښور ته لاړ شو یا کابل ته لاړ شو یا کیسه خونی ته لاړ شو بالکل دا راته یې سرجن چې پاکستان کې د کومې علاقې سره تعلق ساتم پاکستان کې بیسیکلی زه د اورګزې ایجنسی سره تعلق ساتم او پټ کې کوم ضلع هنګو کې ویلې زه اورګزې ایجنسی مخ کې اورګزې ایجنسی او اوس خو ضلع دا هغه نو اوس مو ترنه هغه مخپل د ابا او اجداد وطن دی هغه مو نه پرېګو خو سټل مو هنګو کې شوم نو هنګو کې پټ کې کوم دلته الحمدلله امارات او امارات کې سره ټایم اماراتو کې تقریبا سن 2009 نه دلته کې سن 2009 تقریبا 14 سال 13 الحمدلله او راغلی څنګه والد سے مدل تکیر اغه یو ویزی بنی را وستم نو بیا بس سترگل شروع شو الحمدللہ گراؤنڈ لیول نہ مودا سترگل شروع کرے ری دا بو تو یونس پکے مو س دغه سړه روټه یا مثال د پیپسی بوتل دا مو خرڅ کړی او غت زنه د زتر رسیدل سترگل مکرے ماشاءالله خو خورې غټ دکان نه کپڑے او مطلب سورا الکان د سرکار کوي الحمدللہ 15 16 کسان سره دی برانډ کی کار کوي او الحمدللہ زدا وینس په کال کې زه ځکه دا خبره عموماً کور کې کوم یا مور سره کوم یا پلار سره کوم ماته یو جاړه راځي ویلې زما د ځکه مارکیټ کې خلکو 30 سال وشو ما کال نه کیږي زه دکان ته راغلم ماته د پښتنو په نړۍ کې کغه د افغانستان خلک دي کغه زمونږ د کوټې دي کغه د مو په خبر پښتنه لري دومره مینه محبت لري ترکه ما سره الفاظ نشته ما سره الفاظ نشته خلک وړي وړي ژوندونه کراچۍ نه مو پښتنه لري مردان نه پښتنه زمونږ تصویرونه جوړي زمونږ سمونه گیفتونه لري ما سره دغه نشته مختلف ورایټو کوم لکه دا غوډه زو په خور کې دکان نيزه کم چې تازه دلته دا زبده ته وینم چې ما سره دلته کې الګ کار کوي هریس نومې د پیښور سره تعلق ساتي غو سره د 2017 کې ما دا ایډیا شیر کړی و ما ورته لوم چې زه د پښتنو لباس واسکټ کپړې د کوشش مدارې زه پاکستان کې خور سره دای چی دوبه کې دا کوشش کوم چې زه د یو خېتر کې سره ریپرزنٹ کم دنیا ته وخم ویلې عموما دا خلک زمو پښتنو غري مړا شلوار کمیس نه شلوار کمیس عزت په مور کوم شلوار کمیس ځان تخبل عزت نشي ورکولای شلوار کمیس ته اسیف عزت ورکې اسخاق په عزت ورکې د نړۍ کې څومره پښتنې دا به عزت ورکې ورته الحمدلله زه دا واسکټ کپړه ور واچوم که زه په مال ورمنې ورنوازم یا دوبه مال ته یا پولیس سټیشن ته تم الحمدلله ته پولیس ولا یا مثال پښتون یا عربي زبان ولا هم ته ماشاءالله زه پښتانه ته دا کیسه دا یو ریکوست ورته کوم ما نه ماخله بل دکان نه واخله خو ته څه کله مارکیټ ته یا سرکاري ځای ته نو ځان ته یو خکولي جوړه جوړه کغه کیک دوا ښه کپړو کې مزه کار کپړو کې مزه د کپړې عزت مو ورکو څنګه ورکو صفا به مو ګرځي نو صفا څه کله مو ګرځي ګو مو خپل پښتو ژبه ته بیا پښتون کلچر ته د مو کپړه ری د مو لباس ته میسج بسور کې چې لکه چې یو کس دلته راځي او مراد وتا یو ولک راځي نه غل څه کول پکار دي بار بار تاسو ته پته رځ خپل ویډیوز جوړم یوټیوب په لارې باندې فیسبوک په لارې باندې ما عموما د یو کوم میسج وی چې تاسو راځو لګ سرچینګ وکړو اوس بل ورځ ما ویډیو لیدا یو کس دلته کې دوبه ته راغلی یو ټریول ایجنسی را وستلو په شارجه ایرپورټ کې غابل یار دی وته سوال کوي بل ته سوال کوي چې ماته موبایل راکا اغه پاکستان ټریول ایجنسی ولته ټلیفون کې غوونه موبایل بند کړره غوړ دی چې تاسو دومره تنخواه وي دا ویزټ ویزاره او دا پلانری دا ډینګری
هغه الته کې شارجي ایرپورټ کې داسې توي د پښتون ما ویډیو ولې درم خپاش کال مور پسې وکړه هغه قدرتی زما ټیلر په خبر نه روانو زه شارجي ایرپورټ تلان زور سره ملاو شو نو ځان ریکارډ د خبره کوم ما هغه ټریول ایجنسی ولته ټلیفون وکړ پاکستان ته ما ورته ته مسلمانې تا دا کس دلته کې رالیږلې لري دا به چیرته ځي دا به خو په ځمکې ونه ځي خاورې وخوري زه پښتنو ته دا ریکوست کوم چې دلته کې راځو پهله یو خپل رشتہ دار نه یا چانه صحیح انفارمیشن خلو دلته کې راځو د ټریول ایجنسی ولا خو خپل ټیکټ دپره خپل ویزه دپره مو پښتنه ساده خلک دي هغه ته بس ګلونه وخی غرونه وخی زره دبي کې دا شهر خو دلته کې ګرون ریئلیټی پته وته نشته دلته کې څه کیږي ور سره بیا نو زه دا خبره کوم چې تاسو راځو پراپرلی اول خو دا په کار تاسو تعلیم وکړو که تعلیم نه وینو سکیل در سره وینو راشو سندرغاړو کې سوخ وخت دا دی سندره ډالې ما سندرغاړو کې دوا کسان دي یو عرفان کمال دي زما زړه ورور مری دا غ سندره زکه مری مینا زوره وره ده اسی و خبره ده دا د ډلې شي یو کرن للا دا دوا کسان زما مګری من دي اردوار ګور کې دي عرفان دا به عرفان ولا غته ډالې څنګه نامه یې صدا نامه مې مصطفی دو دا کوم یو لکوې زه باندې یو ټام سره تعلق ستو اخا ماشاءالله امارات کې سور ټایم شو 2010 نه روغله خو سم لکه درې کول شي او درې کول دي شو 2010 نه راغلي 2010 کې روغله لسم خو ستا یو اوس مې ډاکټر لکه درې کول پیرا کیږي اخا بیا برابرې نو هغه زه خده کو دا زه خده پیسې پر یاره خو دا وته نه خده چې پاکستان شي نه سابډیر چې زمنګا ایدو غریبات تای ډیر جوړ خال کرو وای ها اته غریبونه خاګه پورا دا وته ډیر شزای دا ډیر او کنه دل خو خوشاله شه خوشاله د خپل وزیرستان او د دې وړي کلی خال د جدول دي رسې علي سلامي د وړي کلی خال د پرشي او کنه تاسو د وړي رضایت اساني ډیر اسانه ده او ګب شپ باندې والی خدا شبر بر ملګری ملګری شبر بر یو چی مچی واده ما درې وان شویال یال خوند لای تاسو د لکې د سندر او د غډیر مشهور چغه ټایپ وي او بس د خوړ د یو خپل شاګ خپل وطن یې رواج وي یاره خو مخ ځدان دي خپل کنه خو لګا نه کلی وکا د غاز جام مزدل خو لګا دمون دي صدا صفه جام سو شیر مر درځي یاره دان راځي مینه محبت څه خبره یاره خو بس دغه څه مینه محبت دا خندا سره ډراوري مکړی ډراوري طریقه مګونو مکړی خدا شهر می گاډي بسنګ چره دل دغه گاډي ته چره کور بس خدا ته خپل سپیډ مطابق ده سور سپیډ هغه چې وړي زری په مخالفه د 2000 2000 اوه مخالفه لري چرته غوستي مخالفه را میا 14 خولي 1000 خولي 600 خولي او سندر گاډي سوق وختي یار اصلا تر گاډي خونه سبا دم ډیر شوی دي کی میو فاش کې د خدای ډیر دی هر طرف سندر گاډي ولنس دا راو خو ډېر پښتون دي سن دا ټول پښتون دي او ستاسو نام څه ده ایمان محرم جان افغان خو افغان یې خو خو مطلب جون خطيري کی الحمدلله ژوند خو برابر الحمدلله اوس خو ماشاءالله افغانستان کې هم ډېر خو شکر ده الحمدلله تاسو برابر ټیک ده کنه موږ خبر کوم دا کار کې چې د مینه محبت او ری ګوري فرون سندرې مور ډرامې د سندرې ډرامې ټي وي څه پیغام ورکې خپل وطن و بس خو ژوند دي ری خو او خپل زندگی ته یو ګوري او خپل ځان ته یو ګوري خپل کور ته یو ګوري خپل وطن ته یو ګوري خپل وطن ته یو ګوري چې څوک د وطن نه بار دی وای راشه مار مار خپل ملک او خپل وطن آباد کې افغانستان زماده استاد ټول دی ټول دی او استاد سندر غړ څوک چې تاسو سندر ډاله کوم کرم خان دا کرم خان دا کرم خان سندر په تاسو ډاله شو چې ټیک دا کنه زړه دا قربان را باندې زور اور شو نو روټه ته پاتې کړو پاکستانه دا ګډ غوخه دا مې دا سوای او دې ټیم کې چې کم دینو سیخونه ریډی شو او دې ټیم کې دا تاسو ګوره جی زبردستان لکه دا بل ولا مرکا السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه لستان ما صدا زمانہ ما محمد طیب دی محمد طیب پاکستان کې رقم ځای پاکستان کې د هنګویم هنګونه بیا مخ کې زمونږ علاقې ته زرګری شناوړی سور چپروي شناوړی سور چپل سور چپر دا زمونږ خاص کله د زما کور او دا په کم داس دغه کې راځي زله هنګو کې زله خانکو کې او تاسو مخه ته او رگزه ها او رگزي ایجنسی سره لاله او زله سره تعلق او ول د هوګډ مړ خدا خدا سره روزانه او ول ته مړ زمونږ په ځای کې خو الحمدلله دا شنه دا دغه ها وا وا او بیا دل ته کم نه لړم بي زلمانه لګا دل ته بي زل دل ته ما دغه کو پر لګا ته جراغل نه دا ستاړم بي زل دړم بي زل چې په خپلې بغاو زګه جل ته خور سه په هوټل کې ملاويږي کا باربیکیو کې څه ور سره ملاوي څه چې پخپل او کې هغه کې بیا لګ نه خبره چې ټیز زیات دي خوند زیات دي پکې کنه خوند زیات دي او نن د لمونګ راغلی او نو تا راشه چې لګا او مې د ملمانه راغلی دي کنه زمونږ ورور سره ساکان سره مې را خپل باربیکیو کو نو خپل خده کنه هر څه ملاويږي خو چې خپل او کې نو بیا ډیره خده هغه کې بیا خوند هم زیات دي او دغه وي اوه خیر خوشبو تر لره پورې لاړه او دا ټول خلک وې چې څنګه چللې
ګوره دا ګډ د خپل یو خوندې کنه یو خپل خوندې بالکل او دې له تاسو سره ورکړو دیر حاصل کی مونگا نیمبو ورک او مالګم ورک بس نور غوی چر مصالحه ورک کسان داسې دي چې دغه په پیخور کې ولا خلق دیل سم نور کې دل ولا خلق ډیره مصالحه ورک اول د زمون په کلی کې مصالحه وغیرہ حساب کتاب دا شی مونږ ورک او ها وا وا هغه تاسو ورک او دل د چې کم دنو بغیر د مصالونه او د خوشبو د هوا چلی نو د خوشبو ډیر تر لره پورې روانه دما خلی تاسو به په خولې کې وته اوبه راغلی دي او موږ به اوس دې ځل لګو ګوري هغه به په خولې کې اوبه راغلی وي پاکستان کې چاته میسج کو نور کې خپل پهلوان ته یاره زوین چې بس الله دې ټول خاد او آباد لري په خپل وطن دې الله دې ټول ثواب روان کی او بل دې الله دا ملک کامیاب لري ځکه چې زمونږ ډیر پښتانه رونه په دې کې کار کوي مسافری کوي ژوند کوي کنه د دې ملک باندې ډیر خلک آباد دي ځکه چې پاکستان کې نن سبا خو یو منګي زیاته دا بل شکر را ونول نشي ډیر زبردست خوشبو را ما و د خپل کو برازي خو یا پاک و دي زر پاک کی صبر وکړه خیر دی لکه گزار لکه گزار ډیر ټیم پنه لګي خیر دی یولس منټه به په لګي یولس منټه به په نیمه مونږه وته لګونه کې انتظار وکړه ها لبا روانه ده ډیر زبردست خوند تي په مسافرۍ کې چې دا نه کوي نو سبق کوي په دې باندې خو ټایم پاس کېږي انډي والي ډېره ښه کېږي ماما داسې ډرایوینګ وکړو او تاسو به کتلي شو اټونه او ډېر خوند ډېر مزم ترې واغسته کلم چې تاسو په دوبۍ کې وي اماراتو کې وي جاب کوئ نو خامخا سپاری ته خلک راځي او دنیا ګوټ ګوټ نه خلک راغلي دي او له دې نه خوند او رنګ او مزه لري نو دا سلسله به ډېر زوینه دي دلته او څنګه الله تعالی دې څنګه پاکستان کې دغه شان دې سلسله پاټي زوینه جوړ شي ډیزرټ خو کم دی بلکې شتم پکار دې چې موقع داسې ویلو شي ملګری دې راځي مونږ دې ګاډي کې ناشو تاسو کو تل دا پمپ لګولې پدې چې دې سچل کې ما خیر جوړه هوا چې کلم چې ډیزرټ ترازو نو دې هوا کمي تاسو خو هر دې السلام علیکم په خیر جوړ تکړه څنګه لې شکر طبیعت ته خیر نامره صدا اختیار افریده افریده ها ماشاءالله اوس دا راته دا دی ګاډي ته سره ګوري دي دا کمپرسر دی هوا چو ټیر دا پارا اله کدا خو چې پاکستان ته زما زما ګاډي ټیر اکثر پنچر وي درب په هم سره بدرې پراته وي بدرې پراته نه یو بدن سره اوس زکه چې بیا ګرځو ور پسې هوا پسې کنه او کنه خشه دی پاکستان نه پارا خشه دی پاکستان نه پارا خشه دی نو دا مطلب په ډیزرټ کې به ته هوا کم ہے ډیزرټ ته پارا هوا مو کاګو بیا چې پر روډ باندې زو بیا د کې بیا هوا چو ماشاءالله ڈرائیونگ کم دینو هغه ډیر زبردست ما بیا سن چې ته لاندې راته لکه راوند راوند کړو نه دل هر سړی ڈرائیونگ ان شي کوله د ایکسپیرینس وړي کنا ایکسپیرینس وړي ایکسپیرینس وړي او زګه چې دا نور مرګور ډیر اختیار سره کو خطا به ډیر تور اتا کو ته خپل ګاډي ډیر اختیار تم کې بس خپل ګاډي رې کنا ها خپل ګاډي وکړه د خپل ګاډي مو انده روټین دی روټین نه لکه ته ډیر ځل خیال ساتي او اکثر تاسو سره یو رحیم لی ونی دا اکثر ګاډي جنگولی یا لولی هغه خو بس دا کار دی کنه نه ځات کې نو د دنیا بار نه خلق راضی او تاسو دا سیټ ز پړې په دې دنیا کې جو سمره خلق راځي خا خلق ته چا دی نو سره سپیشلی رشن چرازی او دا نور ازبکستان والے دی دا انڈیا والے دی مسارا ہاں چائنیز دی او رشن دا ویری سائلنٹ پیپل دی اب بڑے بدی گلی ناسی دی سری پنجای کی گور ابزرویشن تے ہاں انجائمنٹ کے او تاجکستان والے چکم دی رشن چکم دی نا بالکل بالکل سائلنٹ دی ہاں سائلنٹ دی زمو پختنے چکم انجائمنٹ کی کنا ٹوکی ٹکاری کیا دا خلق کم او ویری گڈ ویری گڈ نور تاسو خو ہا نور سے پیغام خو نہ ور کے میرا بانی میرا بانی مو دا موٹر سائیکل سورلی او ډیر زیات خوند کوونکو بل رو دلته ولاړې بالکل السلام علیکم په خیر جوړ تکړه خوشاله څنګه له طبیعت ښه دی او بالکل نور نه وي دا ماس په لره کې چې کورواله خو دې ویني کنه یا مهرباني خوشاله څنګه له خیر دی خیر دی نام لري سلام رايده رايده پاکستان کې کوم دی پاکستان کې زه در ادم خیر در ادم خیر ټوله پر دیون دروغم شي ټوله پر دیون دې خیر ماشا الله او دا خو دې کوم نوم څه دی جنت ټور جنرال ټور بابي خیبر دا بابي خیبر دا ټول خپل خپلوان را وسپي ټول خپل کې یو ټول خپل ټول په خپل کې داخله بور نه پکې زوګ نشته جی بالکل او کنه مای زو اوس د ټیم کې پاس باندې سوال یو کوم په خپل باندې روایت دې زیاده کوي کنه اها بالکل او دوبه خدا خوان نه نو
دا بالکل دا یو ټریډیشنل هغه لکه مخکې خدا گاڑی دا شینه نو کنه دی بچو کوم دا سورلی کول یا سبې کول دا غنمونه بده دی زینو هغه پاتې کیدو او سورس اف ترانسپورټیشن چې کوم دا کیمل او دا هورس اوس خو خیر تاسو بلین کروزر کرالو خو بیا هم دا ټرایو کرا نه دا کو دی باندې ګرځو زړه بختونه یادونه چې کوم دینه غمون تاسو کو زمون یو کلی سرکاره ابایي نو زمون نیکه چې کوم غم دا غزل ویل کما لک او خان کنه انګریزان نو وخت مخکې نه نو دلته مونږ سره خپل خوان بو او سونه بو خا خبره ده خو خیر هغه په خاور کې او دا په شګه کې او دا په شګه نو اسور کاویم شګه ده تاسو دا سور کاوی نو مې رستم زره چې کوم دا بای د ماکل محمد خان بابا د انګریزان نو وخت مخکې بو جی جی او نو الدم دا دغه چې کوم نه ټول کاروبار روزګار چې کوم په خوانو باندې صحیح صحیح نو ما وی دی خدای پاک دا سټیټ ورک زمونږ هغه سټیټ وکړه هغه بس بالکل بالکل او بالکل نن به اوس مونږ هم چې کوم نو شیخان بو انداسه دا صحیح خبره نور حالات واقعیت پاکستان کې خپل پلوان ته میسج ورکړه بس ټول ته دا میسج ورکړو چې الله مو خوشاله را آباد اوسو ستاره د تاسو او خوشاله او آباد اوسو پاکستان زنده باد ملګری ولاړې دوه پښتانه کنه السلام علیکم بخیر څنګه دې طبیعت ښه ده تاسو دوه کوم یو مشر دی دا مشر دی دا مشر دی ها دی مشر دی مشر دی ګوره بس خیر دې زه خیر دې دا غلره کچو ټول خو دې وی خو نه کنه او کنه چوی نه کنه نامه رسدا صاحب ګل صاحب ګل کوم علاقے بونیر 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 کې کوم ځای بونیر کې سلام ارزو سلام ارزو او تاسو منګم یو کلیواله یو خدای بونیر سلام وي ورسه او کلیواله یو ډیر خوشاله جا جا خپل خلک پیر ډیر خوشاله په خپل خلکو سره خوشاله کې مو تاسو ولې دین خوشاله نشو رالو په دې دور کې مو روزانه ګرځو خو چا سره طبیعت نه لګي او نن والو خبر ټي وی والا د خپل ټي وی دی او خپل ټي وی دی زه کوم روزته به ما یو لار هم په دغه لار بځای صحیح کنه پرستم ځای کنه پرستم کاټ لنګ دواړه لا په دواړو باندې ځای دلته دغه راغلی چې او چکل رالو مونږ وی زه خپل پښتنو رونو سره مې لګ جوړ لک چکر بولو غو سوره ټایم مو شو دلته دلته 15 سالو اوستا سیم دوړ جوړ په یو زړه غږ او بسره پرنګونه کې دوړ تل سپینو داله کنه مرنګ دي کنه صحیح خبره کنه رشتہ داران خو نه یو بس یو دغه یو یو چا یو علی یو دغه یو علی یو خلک ها وا وا لکه مینه محبت سی وا دي د بسر ټوپای یې کې دغه وختو د لاس او تا په نه یو ها او ختم دل ته جوړ لاړو دل ته لاړو استاد نام دل ته لاړو دل ته لګوي خو یو تخیات دی او کنه سر خو لګوي نه کنه ماشاءالله ماشاءالله ټنګي پړک وخي او چا ما کوخي ټوپای خره چې دی چولی نور بونیر کې خپل خپلوان ته یاران دوستان د سمینه محبت بس ټول ته سلام خوشاله یم مسافر او تاسو بس ټول زمونه طرف سلامونه او تاسو ډیر ډیر نه ماته نامه بوله نه نامه سلام فضل کبیر فضل کبیر صاحب زمينه محبت سو شیر نیم درزی یا سی ټاپا درزی نه نه دی دا شیر نه نو پورتو سره مینه ولې نه روخو ولې دا بي صدا نه نشو ولې چې ته مو خو پهلا چانس تاسو دې ټي وي ته چرته دغله رالو الله مو خوشاله کا پړو مې زل انټرویو ورکړه جی جی او سندر غاډم سو خو دي زمون ماسيب يوسف زيد ها او به دواره تا کوي نو غنو غنو نو نو خاو غنو ما غره په بونیر کې ډېر پروګرامونه ریکارډ کړي د کلیوال رنگونه عزیز مانیروال هغه دا عزیز مانیروال ها ما هم کول لاس ډېر بګرځو د خپل کلچر مټر مګو غنو ها نو خبر ټول وینم خو مستا سره پر کار کې خدمت کینو بس مونږ هم بشوق ګورو هر ټیم وځ چې لاړ شو روم کې بس خبر ټي وي ها او دا شو وخا مخا ګور تاسو خو ها اسيب جو سب زای سره کم سندر غاڼه خو ته جاګه سندر ته ډالې کم یارا زمو خو دارون بچا خوخته خوخته سلام خوخته زه راځم حال کو مخ کې ډوله وړه او ډوله به وړه نه وي پکې ناس دا او کم خوان به کو خودی چې اوس پاسې ورته په جټکا وګیا سره چې دلان دي پریونو سم او الله دې خیر وکي زه راځه اوکے بسم الله الرحمن الرحیم وا او دې کته ما خوره ته وې چې لبا ګوره ګرانا دا خو ځا الله تعالی یو دی الله تعالی د اوخت په پتنې نه ساتي د اوخت په نه چې کم ده کړه ډېر ډېر خطرناک وي او یو په دې پینټ کې چې کم ده کړه زمونږ دوه ملګرو نور ته مو ګوره جی الګه ورګت زبردست نظاره جهاز پکې ماغه دی لوزی استاد غوخه ده او استاد غوخه کې کوم نه نن مونږ اوټینګ لرا غلیو او وې خبرابر خ زبردست او ډیر زیات خوان کې او اوخ ګوره الهالو می ها اه جن جن جن
او زه چې تاسو ټول خوشاله یې نو مونږ زو د اسې چکر لګو د اسې خپل موسم زبردست په هوا کې چې کم دی نو جازونه هم الوزي لاندې چې کم دی کیمپ هم دی او ډېر زیات د مینې محبت زه د ټول خلک راغلی د دنیا د ګډ ګډ نه دلته ستاسو خوښه کې اکثر تاسو په دې فلمونو کې به کتلي داسې یو کیمپ وي او څوک ورته تماشه کوي او داسې ورته ولاړي او ګوري چې بھائی نن ماسخوتن به مونږ هلته ځو نه یاد همداسې خبره ده کنه نو کیمپ تاسو وکوته بس مونږ ورته دلته رو ولاړ یو سم د فلم هغه نظاره ده زه مخکې زه استاد زه مخکې او دا زمونږ د پیغمبرانو سورلی ده او دې کې ډېر خوند رنګ الله تعالی اچولی دی بابر غیرو کی بابر چل دے والا